مونږ به زو د ارشاد طرف ته چې هغه خپل خبرې ترې وکړي، نو نه پس په بیا راځو مونږ بلته د میډم سره په سټوډیو کې خبرې ترې وکړو. نو راځي چې لاړ شو د ارشاد طرف ته. السلام علیکم ارشاد. السلام علیکم. څنګه ارشاد، صحت مزاج ښه دی؟ بالکل شکر. اعجاز سپیریر ساينس کالج ته راغلی، یو زوړ تاریخ لري او دلته سټوډنټ را سره ولاړ دی، پرنسپل صاحب دی. نو مونږ وایو چې داغي طرف ته بلا تاخير زما پرنسپل شریف ګل صاحب را سره ولاړ دی، داغي ته پوس کو سر ډیره مهرباني ټایم را کول. سر مختصر د کالج تاریخ په والي سره ته وای کله دا جوړ شو، څومره فیکلټیز دلته، تاسو 20 پروګرام شروع کړي، دا تاریخ را سره لښیل. جی، دا کالج چې دی د نوم دی ګورنمنت سپیریر ساينس کالج پېښور. سپیریر ساينس کالج په دې کې پی کې کې بل نشته، ټول کالجونه ګورنمنت کالج، ګرلز کالج، دا ټول دي، خو سپیریر ساينس کالج بل پدې کې نشته. اصل کې دا 1957 د ایجوکیشن پالیسۍ تحت دا فیصله شو چې دا ساينس ایجوکیشن لا وده ورکي. دې د پاره بیا هر صبح کې یو یو کالج و جوړو. پېښور کې دا کالج دی، بل یو کالج ګورنمنت سپیریر ساينس کالج کوټا، ګورنمنت سپیریر ساينس کالج حیدرآباد او ګورنمنت سپیریر ساينس کالج لاهور. زما کالج پکې پکې کې د دې د آزاد چې دا یو کالج دی، بل داسې سپیریر ساينس کالج نشته. دا کالج اول و دا په ورس کروڑ باندې، او دا 1962 کې دغه شوی دی. ډومبې پرنسپل مولوی الدین صاحب دې ته دې بلډینګ ته دا دې ته چې راغلي دې بلډینګ ته دا 1972 کې راغلي دي، او 1972 نه تر 85 پورې دې کې صرف ساينس ایجوکیشن وو. 1979 پورې دې کې صرف د بی سی کلاسونه لکه دا شروع شوی دی، ډایرک ډیگری د پاره انټر نو، بیا پکې دې بهاسي کې انټر شروع شو، او بیا 1985 کې دې کې بیا سیکنډ شفټ شروع شو د آرټس لکان. نو 85 نه وروسته بیا دې کې د آرټس ایجوکیشن شروع شو، تر 85 پورې دا صرف دې کې د ساينس ایجوکیشن وو. او جی سر، تاسو تاریخ په اړه خبر وکړه، لکه به وسرته خپل ټاپک طرف ته راشو. کوم ګور سر، تیر ورځ کې واقع شو، یو سټوډنټ راولګي دو خپل استاد وښتو، هغه ادم برداشت دومره سیوا شوې سر چې یو سټوډنټ راولګي خپل استاد ولي. سر تاسو وای د دې استاد هغه احترام به طالب علم ډیر زیات کوو، هغه ډیر کیمرا دي، سو وای چې دا کم طالب علم ولي به دې مجبور شو چې دوی دومره اقدام وکړي، ولي سو وای سر دا سي دجی چې یو واقعیه چې دا تاسو جنرلایز کوي مکنه پټولو باندې. دا هم اخبارونو کې ګوري، یو لک را پاسي مور مړ کی، یو لک را پاسي اپلار مړ کی، دا مطلب نه شو چې دا ټوله دنیا دغه شو. دا واقعیت کیږي داسې داسې، خو بهرحال په یو ادارې کې داسې نشته، د طالب علم او د پروفیسر ترمنځ او ماغه سره ریسپیکټ دی، او ډیر زیات ریسپیکټ دی. یو واقعیا سره ورخه تا کې دلم نه دی پکار، او دا خو کیږي په دنیا کې داسې کیږي، دا په امریکا کې کیږي، لند کې کیږي، دغه خوبي داسې کله کله خدا واسه غنی. سر تاسو د استاد او د شاګرد په منځ کې کوم تعلق دی؟ سمره لیمټ دغه په کار راغی بارک تاسو وای. یو خدا را چې لکه تاسو کوی کوم یو سټانډرډ وکو کنه، نو دغه الکان ټول یو نصیحت لري او نو پروفیسران ټول لري، څوک خوش طبیعت وي او هغه مزور کوي خلکو سره، بازي ریزرو دغه وي، نو وی دا ویرایټی زنګ پروفیسورانو کې مشته او دا طالب علمانو کې مشته، خو بیا هم یو ایوریج تعلق زنګ دی ټیک روان دی. الکانو سره دا زنګ یو د ریسپیکټ او دغه تعلق ته خو وی دا کته سو وی چې بس یو سټانډرډي او ټول بدای او ټول بدای سی کنه، دا اسی پاسې بل نه ده. نو چې څنګه دا انسان نیچر جدا دی، هلکم یو ریزرو وچار نس دی نسی، دا که یو پروفیسور هم وی هغه ریزرو وی، بهرحال دا غشتا یو ایوریج تعلق چې دی سټوډنټ دغه ترمن دا ډیر دا ریسپیکټ ته اور مزدار دی. سر دا تاسو غنې کم سټوډنټ چې وی زنې لک کمزوري وی، هغه په کلاس کې هغه شان توجه هغه ته کله کله ملاو نشي زنه استادن طرف نه، نو هغه هم بیا د سایټ دی هغه برکت تاسو کوي. تاسو دا ګورئ جی، موږ سره په دې وسته 13 ورځې ګټنه کوم، دا خبره هم کوله چې موږ سره درې کیس مالکانی، یو وی لکه چې موږ دا ټیچینګ کوو بالکل دای په معیار، یو ډیر تیز یاغې نه اوچتی، اوس یو ډیر کته بالکل د کته په لیول تر رواني او ته کورس اغه سی ټیچ کې، بیا خو کورس هم نه ټیچ کیږي. نو مونږه دار چې زمونږ یو خپل لغې تر مونږ یو پروګرام ولا ورکړی چې په دې میاش کې به ته دومره سبق خې اغه به دې خې، ځکه دا کورس هم ختمول غواړي کنه، نو ته بالکل نه پارام ډیر تلې شي،
چې ته را باټه ملک سره روانې کنه او نو هغه بر الک چې کم دی چې ډیر انټیلیجنٹ دی هغه کسی بیا ټول لاندې پاتې کیږي نو موږ بس یو میډل داسې دغه روان دي د پروفیسران چې کورس هم ختم شي ولکان پوي شي خو خواري وسره ډیره سر لګ راته دا موای چې ځنی استادان وی چاغي استوډنټ ته ډیر زیات غوسه کوي لکه مطلب دا وس چې کوم دلته چې موږ ولاړ یو موږ مثال والو دا یو کالج دی او بیا بی ایس کلاسونه دلته پڑھاوي کی دا غټ الکان دي اما شومان نه چلو ډیر هغه ډیر زیات غوسه کوي او دا غي د وژنو په غا استوډنټ کې وایلنس راځي سو وای سر دی والی نه دي سر نه راځي یو خدای را کنه دا کم خلک چې بار فیلډ کې موږ کار کو کنه موږ ته پته نه اوس د دې الکان د کم کور نه چراغلی یو خاص تربیت سره راغلی کم سکولونه راغلی یو خاص تربیت سره راغلی نو دا به کیږي لکه څنګه چې خلکو کې اوس لکه نیٹ رالو زموږ وخت کې کوم سبق ویلو نیٹ نو نو آلریډي الکان ډیر پوه شوي دي نو سره هغه سختیا نه کیږي او کالج چلو د پاره یو ډیسپلین یو طریقه نه هغه موږ ساتو اوس که دغه سی ته وایي چې الک استاد لاس چولی پی او دغه نو هغه موږ ته لکه فیلډ کې کم خلک کار کوي کنه ای ترایي پته لګي چې موږ ته څنګه ساتل پکار دي نو په دې پویګو لکه الکان سره موږ یو د ریسپیکټ او دغه ترمنځ ساتو باقی څنګه چې وخت ریږي نو دا بم دغه کیږي لکه زه چې کله سټوډنټوم نو دغه سي موږ پروفیسورانو سره نو نن سبا چې څنګه دی دي خاص کر د بی ایس الکان اخو لوی الکان می او نن سبا دا طریقې چې کوم دغه د ټیچینګ دی دا ټو ویز دی کنه یا که د بی ایس څومره کورسونه دي نو د ټیکسټ نشته الګ لدی ورکی اغه اغه په خپل پنټ کې اغه شیزونه سرچ کوي نو اغه طالب علم هغه نه دی پاتې لکه څنګه چې زکل سټوډنټو ما اوس کو ټیکسټ بک داګی نشته لري الګ له ټاپک ورکی اغه د پروفیسور نوړان دی اغه شیزونه پنټ کتلې وی نو دغه بدل شوی دی په بی ایس کې خو زیاته په فرست ایئر سیکنډ ایئر کې په اف اف سی لیول باندې ټیکسټ نو ټیکسټ موږ دغه کو خو په بی ایس لیول باندې خو زموږ لکان ډیر وړاندې دي صحیح او جی سر څه مقصد دی چې دغه ټیچر او د سټوډنټ د یو دغه لپاره دغه ریلیشن چې کوم دی د تعلق چې کوم دی دا په یو لیمټ کې ساتل پکار دی دا لیمټ فرندلی فرندلی خو لکه دا کوم چې فیلډ کې خلک کم کار کوي کنه موږ دواړه زموږ د سره مختلف دغه وی خطا لګته و سره داسې نه ده لکه څنګه چې کوم سکول نه راځي چې لکه څنګه ور پځای غو استاد ډنډا غشتي واسه چلی هو ته سکول کې ته 12 زون کالجونو خدا سي نه دي کنه خاص کر ته بي اس لکان دا خو لوی لکان دي دا خو د یونیورسيټي لکان دي د هغه سي ټریټ کو ما وتا ته ویل کنه چې دا یو دغه ټیکسټ ني او هغه په خپل سرچ کوي نو هغه سټوډنټ کې او د ټیکسټ کې ډېر فرق دی کنه ډېر مننه ډېر مهرباني سر سره خبرې وشوې کته څه کوېشن کوي کنه چې بیا سټوډنټ طرف تلل شو ډیر ډیر مهرباني ارشاد ډیر خوږی خبرې وکړې پرنسپل صاحب او دار چې دا غي د خبرو نه پاس چې کم دین او موږ به د طالب علمان رائے والو کنه شر اغي په دې حق لباندې سوي بالکل سټوډنټ را سوال یا دل صاحب اغي طرف ته زو ډیر مهرباني روړ در ته وای چې کوم وو قتل د غتی روز کې واقعا بد واقعا په مخ تراله دغه باره کې به تاسو وای چې دغه په طالب علمانو کې دا برداشت کم دی د سمره ولې دومره کم شوی سوای دی بسم الله الرحمن الرحیم ټول اول ستاسو شکریا ادا کوم مننه کوم سپیر سنس کالج ترالی او خپل پروگرام خپل سکرین باندې زمنګ کالج را وسه زمنګ سټوډنټان پدې کې بولنس پیدا کیږي د پاره چې بولنس هم دې سره پیدا کیږي چې زمنګ سټوډنټان وخت په وخت باندې چې داسې سرګرمین کې ایساخلی ټول اول بز دا ویه مې چې دغه شان چې کوم حادثات مخې ترازی دا وسنی خبر نه ډیر وخت نه را روان دي د غشن پنجاب یونیورسيټي کې هم سټوډنټ منس کې کله راځي کله د اساتذې کرام منس کې راځي شب قدر کې چې دا کوم حادثه شوه د پرنسپل سره او دا چې سټوډنټ را پاسي یا غي سر دغه کېږي دي کې اصل جديد ریلیشن کله بالکل ختم شي دومره جدا شي هغه یو بل نه شي سټوډنټ ته ویلیو نه ورګي یا چې د نور داسې خراب دغه راشي یا دغه تربیته هم ټیک نه شوي اصل کې هغه 3-4-5 غنټه کالج کې سکول کې تیرې او بیا کور ته ځینو ډیر وخت کور کې نو دغه د کور د طرف نه تربیت داسې نه شوي چې وسړې لکه دغه روحاني والدین د زمنګ سونه اساتذې کرام د زمنګ روحاني والدین دي چې مونږه د خپل پلار مونږ کې قدر نه نو منکی با نور سبا دي شي خو اصل لري ټوله چې د کمی چې د تربيت کمی دي چې هر سشته اډوكيشن هم شته دي خو لکه د اډوكيشن سره د تربيت ډیر زیات کمی دا قسمه بدو پیخو مخنیوي لپاره تاسو څنګه چې سکول پکاره
زه خو دغه یو خبره کوم چې تر څو پورې زمنګ د سټډنټانو تربیت نه شوي اغه نظریاتی طور باندې هم او دغه شان چاغي کالج ترازی اساتذې کرام له پکار دي چې ډیر زیات چې دی فوکس د دې په تربیت باندې وساتي دغه شان سپیر سنس کالج کې از وګورم سټډنټانو ماشالله اوس د مخکې حالاتونه زمنګ کالج ډیر ښه انداز کې روان دي او په خیبر پختونخوا کې لکه پرنسپل سیب مخکې ویل خو زه دا وایم چې نن سبا سپیر سنس کالج د خیبر پختونخوا په ډیر ښه پوزیشن والا اغستو والا کالجونو کې خپل ځان شماري درد لګوي د استاد او د یو شاګرد په منځ کې څومره تعلق پکار دی د دغه حدود پکار دی منګه ډیر لیدلی داسې سټډنټان چې دغه د استادان سره ډیر زیات کلوز شي دغه تاسو څنګه نه چې دغه څه بد نه تېږي لکه یو سټډنټ سره لکه ډاکټر فضل الرحمن سره منګه چیرمن لکه هغه بداول چې لکه سټډنټ سره هم او دې سره بچی ډیر دغه نزي نه ډیر نږدې ورزي نه به ډیر جدا کیږي ولې چې موږ چرته سټډنټ بالکل چاغه کلاس کې ناسي الګ نالایقي هغه ته موږ سات پسو چې تنه شي ویلې سبق او ته به داسي کیږي او ته به هغه شاند کیږي نو دې سره هغه نور هم ډیر سوجي احساسي کم ترې طرف ته لاړ شي او هغه چې دې بیا غلط غلط سوجونه کې چې زدا و کم ادا و کم ادا و کم لیکن موږ لدا نه دي پکار چې موږ یو سټډنټ ته داسي خبرو کو چې ته سن شي جوړې دي ته به سن شي کولې ته ټول عمر به داسي کړ لکه داسي نه دي پکار یو چې دې هغه تعلق چې دې کم ډیر نږدې چې دې کنه کم ریلیشن شپ چې هغه سره سټډنټ او د ټیچر ترمنځ چې کله ډیر نږدې شي هغه بد طرف ته ځي چې کله ډیر جدا شي هم بد طرف ته ځي لکه موږ ډیر یو لیمټ کې پکار دي لکه هغه نه لکه موږ یو ټیچر چې دې هغه دومره نږدې شي چې کله هغه سره نږدې پورې شي تعلق ساتي او ځینې ټایم کې بالکل جدا شي نو په دې وجه باندې ډیر مشکلات مخ ته راځي یو بل سټډنټ هم ولاړ دی هغه سره خبرې کوو لګري مخکره ګوله کوم موږ نن سبا وګورو زیاتره طالب علمان کاغه د هر خه کالج دی او کده کم عام کالج دی هغه زیات کوشش دی کوي چې زیاتره ټیوشن کوي تاسو په خپل زما په خاطر ټیوشن کوي دا ولي د دومره ټرین جوړ شوی دی چې تاسو دغه ټیوشن ټول د خلک مجبور شوی بسم الله الرحمن الرحیم دا ټیوشن فیشن په دې جوړ شوی دی چې کوم دا سټډنټ سي د خپل چې کوم دا ګورنمنٹ کالج دی ایون اسلامیا کالج یا ګورنمنٹ کالج یا د زمونږه ګورنمنٹ سپیریر ساينس کالج د کلاسونو تر اتلن نه کوي کلاس نه اٹینډ کوي چې کوم موږ ته پروفیسر د ګورنمنٹ طرف اویلیبل شوی دی د نه دی چې کوم هغه فائدہ دا غن حاصلې سټډنټس نه سبا چې کوم د کالج ټایم دی دا زیاده تر سپورتس ته ورکړي دا وجه دا چې کوم د سټډنټس دا ذهن جوړ شوی دی چې دا سټڈی چې کوم دا صرف او صرف په ټیوشن کې کیږي ټیوشن نه بغیر سټډی نه د پاسیبل نو په کار دا چې سټډنټس چې کوم دي د خپل کلاسونو ته راشي کلاسونه اٹینډ کړي دا کم چې موږ باندې ګورنمنٹ طرفه چې کم یو لارج اماونټ چې په موږ باندې کم خرج کیږي د دې قدر او پیژنې خپل کلاسونه واخلي او چې کم دا پروفیسر صاحبان چې کم دي زمونږه دې ته هم په کار دي چې څنګه مهنت دی په ټیوشنو کې کوي هم دا غشان مهنت چې کم دی د دې ګورنمنٹ کالجونو کې شروع کړي نو سټډنټس به ذهن بدل شي او ان شاء الله دې خپل کلاسونه اٹینډ کړي او دا ټیوشن چې کم دانن سبا یو فیشن جوړ شوی دی دا به ان شاء الله ختم شي تاسو خپل ټیوشن کوي جی بالکل کوو میټرک کی بیا اف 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 سی کی اګه تاسو ټیوشن کړی او تاسو بیا دمو هي چې سټډنټ لپاره کار لري چې هغه لوبي مو بینه کوي نو تاسو په دالو په خپل ټایم ځای کو زیات چې ټیوشن هم کوي نه دا شی به د شی حساب وو چې دا کم چې کم زمونږ پروفیسر صاحبان دي د کې به دا شی وو چې مونږ ته ویل کا کلاس کې هغه شان ټیچ نه کول چې کم به مونږ سره د ټیوشن سنټر کې کول نو دا کم چې سټډنټس دی به مجبور شول چې یار سبق خو به دی یاسم ویلو سټډی نه بغیر خو ژوند امپاسیبل دی کامیاب ژوند نو دی د پاره خو سټډی یاسم هم ضروری و چې کم دا ټیچر چې کم دی مونږ سره مهنت نه کو نو دغه د وجه مونږ مجبور وو چې کم مونږ دی ټیوشن سنټر ولا بتلو سوا کم ټیچران چې دی دا غي د ټیوشن ولې مجبور دي آیا دا غي تنخواګانی دوم زیات نه دي که سو وجه د چاغي د ټیوشن سنټر کول او کړي وال تاغي د نه تنخواګانی چې کوم دي تنخواګانی غو ګورنمنٹ دی له پورا ورکې خو بس اغه انسان چې کوم دی د دولت هوسی نو ار یو کس دا کوشش چې ما سره ډیر دولتي ما سره ډیر ګاډي ما سره خبنګلې نو چې کم دی نن سبا چې کم دا تعلیم دی دا نن سبا یو ذهن داسې جوړ شوی دی چې یاره موږ دا تعلیم وکړو موږ صرف پیسې وګټو کم اخلاقیات او کم چې زوړ کم طرزو د ژوندۍ اغه نن سبا چې کم دی موږ خلکو کې نشته دی ډیره مهرباني یو بل سټډنټ را سره ملال له دا غي سره هم خبرې کو ګل دار ته وای چې زموږ دی بل مرګري خبر وکړه چې کم الکان چې اغه زیاتره وخت کم نه خپل په لوب میدان کې تیري دا غي د وژنه کلاسونو ته نزي او د بیا په ټیوشنو مجبوري تاسومره غني د لوبي سومره ضروري بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم تاسو ډیر مننه دا کوم چې تاسو موږ خپل یو خاص وخت موږ د پاره ویستو موږ
په خپل سکرین باندې راوستو. یاره ژوند چې کم دی بغیر د لوبو نه امپاسبل دی، ځکه چې زیاتره مونږ ګورو مطلب څومره لوبغاړي دي هغه دغه دي، هغه چې کم دی پاکستان نوم یې روښانه کړی دی، پاکستان نوم یې روښانه کړی دی، د پیرنټس نوم یې روښانه کړی دی، نو لوبې هم ضرور دي خو سټډیم از پاسبل. دغه لوبې په څومره مقدار کې ضروري دي؟ مطلب د هغې لپاره سپیسیفیک څه ټایم ورکول پکار دي که نه هم دغه شان سار به راشي او دغه سپیریر ساینس کالج چې کوم ګراؤنډ دی پاکې به سار نه مازیګر پورې لوبې کې څه ټایم سپیسیفیک کول پکار دي؟ جی بالکل، دلته شریف ګل صاحب موږ لپاره خپل یو ټایم دغه کړی دی چې مطلب 12 نه پس چې کوم دی یو سټوډنټس پم په ګراؤنډ کې نه وي، یا دغه وي هغه چې کله پیریډس اور شي ختم شي کلاسز اور شي بیا به هغه ګراؤنډ ته راځي خپل ټایم به دغه کوي خپل جوائن بل لایف جوائن کوي. جی یو بل مرګره سره هم ملاله راغي سره خبرې کوي تاسو لګرام کې شي ګل درته لګوي چې تاسو کم سبجیکټ اغستی دي او دغه سبجیکټ تاسو په خپل چای اغستی کې هغه تاسو والدین په دې مجبور کړی وي دغه تاسو په کم دغه دغه سره. بسم الله الرحمن الرحیم. زه پهله دا سبجیکټ ما ځکه خوشتي کم سبجیکټ دي پری انجینیرینګ زما سبجیکټ دي د میتھمیټکس انګلیش اردو بایو نه فزکس او کیمستری اینڈ اردو دا شپک سبجیکٹ دی زما پری انجینئرنگ کے دا مازه کاغذ چې زما یو فیلډ مخ کې خوخو ایرانوټیکل انجینئرنگ نو زما اغا ریلیټډ انجینئرنگ سره نو ما انجینئرنگ زکا فیلډ اغشته چې ایرانوټیکل انجینئرنگ خوخ دین او تاسو والدین سره مشوره وکړ خپل والد صاحب سره یا نور مشران سره غیته وی چې او دا ستاره پر خرید راځه کنه ته خپل چای سره غلې نه ما پهل پیرنټس سره مشوره کړې اغه ما ته ویل چې دا فیلډ تاسو لپاره ښه دی وی خپل کوشش کوی ان شاء الله مخکې بوزي څومره مخکې تلو چانسز په دې فیلډ کې شته ان شاء الله میکسیمم زما چانسز 85% وي ان شاء الله. صحیح ډیر مهرباني. یو سټوډنټ بل هم ولاړ دی هغې سره هم خبرې کوو. روجان راته لګوایي چې دلته چې کوم تاسو په خپله به لوبو کې ساخلئ که نه اخلئ او دلته کمی کمی لوبې کېږي او دې لوبو کې دې کالج پوزیشن حوالې سره راته ووایي چې څومره لوبې کې څه پوزیشن نه دي. جی بالکل، دلته لوبې کې د کالج کې دا لوبه یو د کالج حصه وي چې څومره لوبو کې مطلب سټډي سره سره چې لوبه کې نو سړی پکې مطلب انټرسټ سټډي کې هم سړی انټرسټ واخلي. سو دا دلته چې کوم دي کرکټ هم میچ کیږي، فټبال هم کیږي، دلته خو مطلب ګراؤنډونه شته دي، فیسیلیټیز اویلیبل دي. سو دلته نه مطلب دا سټوډنټان چې کوم دي دا مطلب خوشحاله دي کنه چې مطلب د کالج طرف نه دي داغه فیسیلیټیز شته دي اویلیبل دي. نو بس دلته فټبال هم کیږي او کرکټ هم. لوبو کې سالي جی لا فی الحال هم کالج طرف نه دا غستی. جی جی کمی لوبو هم جی زما کرکټ وخت اسه شیر ټپا سره ته یاد جی بل یو مرګر را سره ولاړ له اغي سره ومدا کو ډیر مهرباني. تاسو اخر کې لګو دي ټیم در سره کس شیر ټپ سره ته معلومه بس زبرت یو غزل یو مخفل بلوز ملکله دي نو سیو خو تاسو ډیر شکریا دا کوم چې دلته کالج تراله یو مونږ سټوډنټان په خپل سکرین راوستو او اخیری وخت نو ټیم به دومره نه لمه دا شیر دې چې وي خپل په زور نن پر دې وجلې خپل په زور نن پر دې وجلې بیا یې زما د قام بچې وجلې او زمونږ په سیمه کې خزان راغله زمونږ په سیمه کې خزان راغله بیا یې غونچه غونچه سپرلې وجلې او دلته پرون د دې ګدر په غاړه دلته پرون د دې ګدر په غاړه پیغ په لوپټه پیغ له ظلمې وجلې او ګوره بدبخت څومره ظلم کړي ګوره بدبخت څومره ظلم کړي ګوره بدبخت لیونې وجلې واخیری مقصد چې وقاسرمانه بیا په خپل پیسو وقاسرمانه بیا په خپل پیسو چا ظالمانو دا سړې وجل ډېر مانه بس تاسو څومره شاعری کوئ ډېر کولای غرم راته وایو څومره شاعری کوئ او دا شوق تاسو څنګه را بس دا شوق خو ما به د حمزه بابا د قلندر مومن صاحب چې کوم کتابونه دی به مکته او زه چې کوم اس کوم ما ته یاد شي دوم کلاس نه چې کوم دی ما به شاعری کوله او را روان یو بس هم خپل هڅه کو جاری ساتو. دغه تاسو لیکلی دی او د کتاب صحیح اراده لري
یاره د کتاب اراده هم شته خو بس زه خو یم چې د ایگزام نه فارغ شوم ما 7 سمستر دې بیا په دې باندې سوچ کول ځکه سبق دې بیا رسته چې کوم دې دا غدي عادل صاحب سټډنټان سره ډیر غټوري خبري وشوي اخر کې زبه یو دوه خبري صرف دا وکم چې د طالب علمانو او د استادان چې کوم دي دا زمونږ روحاني والدين دې ته چې ویل کېږي دوی ډیر لوی درجه ده نو په کاردار چې دغه سټډنټ او دغه طالب استادانو په منځ کې دغه احترام ورشته چې کوم دان واغه پکار ده زیات من کتلې دي زني استادان چې هغه دغه طالب علمانو سره هغه تعلق یا دومره زیات کی چې هغه د بهر دغه شي او دغه مخه اثر نوي او دغه شان یا خودي سوي چې هغه سټډنټ یا کمزور وي او هغه سره هم هغه استاد هغه شان رویه نه کوي کم چې په کلاس کې مطلب هغه مساویانه رویه نه کوي دغه د وجه نه دغه طالب علم چې کوم دي نو پای کې دغه د ادم برداشت دغه چې کوم دا په کې راځي نو دوه هم استادانو لا په کار ده چې دغه خپل یو لیمټ کې دغه شاګردان سره خپل تعلق ساتي او شاګردان هم په کار ده چې دغه استادانو هغه کم احترام چې مخکې خو ډیر زیات احترام کیدو چې دغه احترام دوی وس هم کوي بل د ټیوشن خبر دی ماشومان وکړه چې دغه ټیوشن چې کوم دی نن سبا یو فیشن جوړ شوی دی کوم ګورو خېخي اداري دی ول اسلامي کالج کوم ګورو چې داري او طالب علم د خوایشي زه په اسلامي کالج کې سبق وایم نو داغي طالب علم هم چې کوم دی نو زیاتره داغي طالب علم کلاسونو مالي داغي نو رسته بیا زیغه ټیوشن کوي کوم ګورو په یو طرف ته خو حکومت ډیر پیسې لګي په کالجونو په یونیورسيټو باندې او داغي باوجود دغه طالب علمان زی بهر ټیوشن کوي نو په کار ده چې دغه طالب علمان د خپل کلاس دوران هم دغه سی توجه سره خپل سبق وي او د پروفیسر حضرات چې کوم دي هغه له هم په کار ده چې دغه شانی څومره خواري دوی بهر کې دومره دنه په کلاس ډیره مهرباني ارشاد ډیره مننه